په کندهار کې په سلګونو مېرمنو وروسته له هغې خپلې هټۍ او د لاسي صنایعو د زده کړو مرکزونه وتړل چې د دغه سوداګریز مرکز منشي ورته وویل چې مخکې له دې چې څوک مو په زور هټۍ در وتړي په خپله لاړې شي. نو اوس یو ورځ ناستو کار مو کوي بره د مارکیټ منشي رالي ویلې ویل مارکیټ بند کړي. نو موږ ته ویل شوي دي چې طالبانو دا کار کړی خو تقریبا نه دی معلوم. په دغه سوداګریز مرکز کې تر سلو زیاتو مېرمنې په ګنډلو، اوبدلو او نورو لاسي صنایعو بوختې وې او خپلو کورنیو ته یې په داسې حال کې د خوړو برابرولو هڅه کوله چې ګڼ شمېر خلک وار له مخې وزګار شوي دي. یوازې زه نه یم، دلته ډېرې نجونې، دلته ډېرې ښځې راځي چې هغوی ځینې خیاطانې، ځینې لاسي صنایع، ځینې کندنکاري، ډېر دوکانونه شته، ډېر شاګردان شته، ډېرې ښځې په دلته ډېر ګراکان راځي چې کار وکړي، خو موږ پهلا زموږ مارکیټ بند شو. طالبانو د ټولې نړۍ خلاف په افغانستان کې په مېرمنو داسې بندیزونه لګولي چې ساری یې نشته. دوی علت کلتوري او اسلامي ارزښتونه ښایي، خو پوښتنه دا ده چې آیا په رښتیا په اسلام کې د مېرمنو په کار او سوداګرۍ بندیز دی؟ په اسلام کې کار کول دا د انسانانو حق دی. قرآن عظیم الشان کې چې کله موږ وګورو نو هلته الله متعال فرمایي چې للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبنا. د نارینه وو دپاره هغه څه دي چې دوی کسب کړي دي او د زنانه وو دپاره د هغه شی برخه ده چې هغوی کسب کړي دي. نو د کسب حق په قرآن عظیم الشان کې او په اسلام کې هم د نارینه وو دی او هم د زنانه وو دی، او هیڅوک نشي کولی چې نارینه یا زنانه د خپلو دغه حقوقو څخه منع کړي. همداشان په بلخ ولایت کې یو شمیر خزینه پلورونکي وایي دوی ته هم د طالبانو د حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ریاست یوه اونۍ وخت ورکړی چې خپل پلورنځي وتړي. احسان الله یوبزی، امریکا غږ، واشنگتن.